Bismillahirrahmanirrahim. Network Plus per class के new topic वाई DHCP. DHCP वाई चीज़ तो टूल मखर में जो DHCP उगरो loves DHCP. DHCP वाई Dynamic Host Configuration Protocol. The دلته خبره کې د configuration protocol کوم protocol internet protocol خبره کې internet protocol IP ته ویل کېږي موږ غواړو چې په یو نیټورک کې زموږ سره یو نیټورک دی یو سویچ دی سوري یو سویچ دی له سویچ سره پی سی ان کنیکټ له سویچ سره پی سی ان کنیکټ په نیټورک کې هر پی سی ته هر کمپیوټر ته یو آی پی ایډرس یو ډیسیمل نمبر به ایډرس اساین کوي هغه ته آی پی ایډرس ورکېږي اوس که ته دا ایډرس په خپله مینولي ورکړې دا مینول آی پی ایډرس دی اتوماتیک آی پی ایډرس څه ته ویل کېږي هغه د ډي سی پي په تھرو باندې راځي د چیز په تھرو ډي سی پي یو سرور هم کېدای شي لکه وینډوز مثلا دا په سرور 2002 کې کار کوي سوري په سرور 2003 کې کار کوي په سرور 2008 کې کار کوي په سرور 2012 کې کار کوي په سرور 2016 کې کار کوي ته ډي سی پي سرور جلا جوړه یا ایز سرور استعمال یا ایز سرویس استعمال ته غواړې دغه ډي سی پي په یو سویچ کې دغه کنفیګر کې او ته غواړې دغه ډي سی پي په یو راوټر کې کنفیګر کې مطلب هر پی سی ته هر هوست پی سی هوست بل کېږي هر هوست اتوماتیکلی آی پی ان راشي نو دا لفظ ډي سی پي ویل کېږي دغه شی ته ډاینامیک هوست کنفیګریشن پروتوکول چې هر کمپیوټر ته dynamically automatically IP addresses assign شي تیرا سي دیو یو کښنه پریکټیس په پیکټ ټریسر کې وکړو پیکټ ټریسر سٹارټ تر راسي یو سیمولیټر دی سیسکو ولا جوړ کړی دی سیسکو کمپنی جوړ کړی دی کله چا څه کمپیوټر نه راوټر نه سویچز نه فایروال نه څه کیبلز نه میډیاز نه نو هغه دراسي دا سافټویر امبیډډ سافټویر استعمال کی سیمولیشن چې د دته کېږي پیکټ ټریسر یو چیز سیمولیټر دی سیمولیټر کې کېږي چې سیمولیشن پریکټیکل تور کېږي لیب تور کېږي نو زه غواړم ته یو سویچ سیسکو یو لیټ ټو سویچ پر راوړم او راسم ته یو څه کمپیوټر ورسره کښېږدم دوه کمپیوټر شوي درې کمپیوټر شوي څلور کمپیوټر شوي دا چې کنیکټ خو ډیفرنٹ ډیوایسز دي سټیټ کیبل ولګي په سویچ کې څو پورټ دي 0 ماستر کې سلوس پورټ د فاست انټرنیټ کړي چې هغه ډیټا ډیټ شو 100 میگابیټس پر سیکنډ ډیټ دي د کمپیوټر لین کارت د سویچ د پورټ سره کم پورټ سره فاست انټرنیټ 0/2 پورټ یا انټرفیس 0/3 0/4 اخري پی سي کنیکټ و زه غواړم زه په دې کې یو آی پی سکیم وچلوم کوم آی پی سکیم غواړم زه غواړم چې 192.168.1.0 صحیح او دا /24 دی سبنیټ ماسک 255.255.255.0 وینئ دا دی آی پی ایډرس دی مطلب چې کوم آی پی راځي د هر کمپیوټر لپاره ولته 192.168.1.2 بلته شروع کېږي صحیح 192.168.1.3 بل دې شروع کېږي 192.168.1.4 بل دې شروع کېږي او 192.168.1.5 بل تر راځي وزه راسم سویچ ته راځم سویچ کنفیګریشن به وګورو سی ال آی موډ ته راسئ انټر یې کړئ تر ټولو مخکې زه دا سویچ په سویچ کې چې څه انټرفیس دي دا ګله په ویلن کې دي په کوم ځای کې دي ډو شو
VLAN brief دا تمام انټرفیسز په VLAN 1 کې دي نو زه VLAN 1 ته IP ورکول غواړم انټرفیس VLAN 1 او IP ورکول غواړم 192.168.1.1.255.255.255.0 دا /24 دی دا پورت ډاون دی چې do show IP interface brief د دې پورت ما سره administratively shut down دی نو وزل ته سپ نو شټ وام مطلب شټ ډاون سره وباسي اوس یې چک اوس بدل تاپسي پورت اپسو کنه شپ برته راځه په ګلوبل کنفیګریشن موډ کې ته IP DHCP یو پول جنریټ کوم یو رینج کوم د IP ان هغه ته نومر کول غواړم پول ته CCIE Academy انټر کیس network چیز کول غواړم 192.168.1.0 سے شروع دی سبنیٹ ماسک 255.255.255.0 دا رینج پوری که DNS ایڈریس کول غواړي راس هغه IP ورکړه کوم چې موږ VLAN 1 تر کړی دا زما DNS هم سو او ډیفالت ګیټوی هم کوم ډیفالت 192.168.1.1 سه دوړو د ایډریس ورکړو سر او اوس راځم زلته په دا کمپیوټر کې غواړم چې IP اډرس چک کوم دلته کوم سټیټیک خپل IP مینولی او IP ورکوي سو کته د DHCP په تر غواړي نو راځي DHCP د څوک یو ریکوست واسطه DHCP یو پروسس وچلی چې سری DHCP یو پروسس دکی دوه PC اندر مثلا دا PC دی دا از مثلا سرور دی دا PC یا هوست دی اوس ما ته IP لکه کوم خو پیدا شو ما یو له د سرور سره څه شو کې ډیسکوري مو کړله ما وکړ چې ما IP په کار ده سپوږی ډیسکوري زه کوم په IP څخه د ماته افر راکې شراکې افر راکې چې به چیز غواړي ما څه خو دا رینج IP نشته زه په IP څخه ګرځم ما ډیسکوري د IP کوله د ماته یو رینج افر راکې 192.168.1.0 ما ریکوست ولېږي مالته ریکوست ولېږي چې ما IP په کار ده نو د خپل IP په رینج کې وکتلې ماته دغه IP اکنالجمنت راکې ماته هغه IP راکې چې 192.168.1.2 نو دا پروسس چا وکي دا پروسس DHCP وکي د پروسس تر کېږي ډورا پروسس څه ورته وایي ډورا پروسس بلل کېږي DORA D means discovery O means offer R means request A means acknowledgement دغه شی تاسو په نت کې کتلی شئ نو اوس راسي دویم سیستم مایز کلیکس ډیسکټاپ PC تر DHCP د 192.168.1.3 IP اډرس مرسته راکړه د کمپیوټر لپاره به چی راسي مرسته لپاره 192.168.1.4 د ستن لپاره مرسته به IP راسي 190.168.1.5 IP اډرس مرسته راسي دا زموږ د DHCP ټاپک نو که ژوند پروا کې به په بل ویډیو کې سره وینو السلام علیکم